الذکر وإنا له لحافظون قال النبي صلى الله عليه وسلم أشراف أمتي حملة القرآن وأصحاب الليل أو كما قال عليه الصلاة والسلام لكل نبي في الأنام فضيلة وجملتها مجموعة لمحمد بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله شوق سر درود شریف اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد عزت مندو استاسو دیکھلیو على قوم مدرسہ احسن القرآن دیکھے نن بازی معشومان قرآن کریم دا اللہ کلام اختتام ترسولین بازی معشومان قرآن کریم حفظ سرایات کو بازی معشومان قرآن کریم پتر فناظرہ باندے ہوئے قرآن کریم دا اللہ کلام دے دا اللہ دا طرف نئی و معجزت آیات ساتھی چی قرآن معجزت ورنیو کتاب منصوب دسی یاد لگی لکسن چی قرآن کریم نن حافظان تیار یو کتاب ہم دسی نیاد خدا کلام الہی دے و دا اللہ کلام بس بندت اللہ آسان چی دریش کال کی کم کتاب نازل شوی دی دریش کال اغنن حافظ قرآن تو دسی یاد ہوئی چی شروعی وکی نو 17-18 گھنٹوں کی طول قرآن پیاد دادا اللہ احسان دے پدی امت والی او قرآن کریم معجزت چی جسی بچوں تا اللہ قرآن یاد سکویٹا کیو مدرسی تتلے التا حفاظ مصالانہ دستر بندی بھلا حافظان چاہی قرآن اور اولے یو حافظ ما تو خودوی دو قرآن یادو کو او پس 17 گھنٹوں کی طول قرآن اور اولے او پس 17 گھنٹوں کی دن طول قرآن کی یو غنتیم نظر آئے وَإِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ خدا موجودہ قرآنوں چکم کتاب اس صحیفوں کی نکلے ستاسو مساجدوں کی پروت خدای دی لکی کدا ٹول ختم شی و لرشی نو بیان دا حافظانو پسینوں کی قرآن پروت جسی قرآن جسی دا قرآن حافظان چی سار قرآن شروع کی ما خام ماسخوتن کی گنو طول قرآنی پیا پڑھو گرزیو دا قرآنی کریم تلاو دا پدی امت دا اللہ احسان دے خام لارا دیر خوشحال شا موری دیر خوشحال شا چی یو حافظ بچے لری خام یو حافظ قرآن بچے دی کور کے اولی رولی خام زکام چی دا دی امت نمخ کی سمر امتو دا تیر شوی دی آغیر طول امتنو کی دا اسمانی کتاب حافظ نو خواہ شام اسمانی کتاب ندے یاد کرے وہ سکو پیغمبر تب یادو خو امتی تا نو یاد خواہ تورات موسیٰ علیہ السلام تا یادو خو امتی تا نو یاد انجیل عیسیٰ علیہ السلام تا یادو خو امتی انجیل ندے یاد دی امت پوری پا مخدز مکہ پا امتیانو کی دا اسمانی کتاب حافظ نو صرف پیغمبر نو خواہ
نن خلق ډیګرو ته خوشحالېږي ځوابه ته نورو ډیګرو ته خوشحالېږي پلاره ستا بچي چې نن کومه ډیګري واخیستله دا به د انبیاو ډیګري وه دا به پیغمبر دی په لاره به پیغمبر روان و خلقو به یې وګورئ دلته آسماني کتاب یاد دی د تورات حافظ روان دی د انجیل حافظ روان دی هغه آسماني کتاب چې هغه به انبیاو ته یادو نن هغه آسماني کتاب چې پیغمبر ته به یادو نن الله ستا بچي ته یاد کړي هغه پیغمبري ډیګري ستا بچي واخیستله دا په دې امت د الله د طرف نه یو احسان دی او واړه واړه بچي و د قرآن حافظان تکړه شئ قرآن ته لاس کوئ